د خپلې خولې مړۍ نور ته ورکړي خیر ښېګړه د وفا باچا ډېر ښه دی ډېر ښه چې په زړه کې د انسان له تره سره شي چې په زړه کې د انسان له تره سره شي نو بس پوه شي چې دا باچا ډېر ښه چې په زړه کې د انسان له طرز راشي نو بس پوه شي چې دا باچا او هر سړي ته اوس په دې کې امن ښکاري هر سړي ته اوس په دې کې امن ښکاري اوس د هر چا ډېر ښه دی د پردو تعذیبونو لمن پرېږدي پردو تعذیبونو لمن پرېږدي د نور زموږ حیا باچا ډېر ښه دی ډېر ښه دی په هر کور کې ماشومان اوس داسې وایي په هر کور کې ماشومان اوس داسې وایي زموږ ویاړ زموږ بقا باچا ډېر ښه په هر کور کې ماشومان اوس داسې وایي زموږ ویاړ زموږ بقا باچا ډېر ښه دی زبردست ظالمان دي ځان په دې خبره پوهېږي ظالمان دي ځان په دې خبره پوهېږي چې د صبر انتها باچا ډېر ښه دا شعر بیا ووایه ډېر ښه شعر دی ظالمان دي ځان په دې خبره پوهېږي چې د صبر انتها باچا ډېر اعلی ډېر ښه دی کله چې د مظلوم په سپورو شونډو باندې ناز د مظلوم په سپورو شونډو باندې ناز په برق برق باندې دا ګران ملګری چې د خپلې خولې مړۍ نور ته ورکړي خیر ښېګړه د وفا باچا ډېر ښه دی ډېر ښه چې په زړه کې د انسان له تره سره شي چې په زړه کې د انسان له تره سره شي نو بس پوه شي چې دا باچا ډېر ښه چې په زړه کې د انسان له طرز راشي نو بس پوه شي چې دا باچا او هر سړي ته اوس په دې کې امن ښکاري هر سړي ته اوس په دې کې امن ښکاري اوس د هر چا ډېر ښه دی د پردو تعذیبونو لمن پرېږدي پردو تعذیبونو لمن پرېږدي د نور زموږ حیا باچا ډېر ښه دی ډېر ښه دی په هر کور کې ماشومان اوس داسې وایي په هر کور کې ماشومان اوس داسې وایي زموږ ویاړ زموږ بقا باچا ډېر په هر کور کې ماشومان اوس داسې وایي زموږ ویاړ زموږ بقا باچا ډېر ښه دی زبردست ظالمان دي ځان په دې خبره پوهېږي ظالمان دي ځان په دې خبره پوهېږي چې د صبر انتها باچا ډېر ښه دا شعر بیا ووایه ډېر ښه شعر دی ظالمان دي ځان په دې خبره پوهېږي چې د صبر انتها باچا ډېر اعلی ډېر ښه دی مختره چې د مظلوم په سپورو شونډو باندې نازه د مظلوم په سپورو شونډو باندې نازه په برق برق باندې خندا باچا دا ګران ملګری روزي خان ناست